Estaba para que se diutiva. Zama pel mariwa. Estaba pel. Pel ba me ko de bo gano na gano de de mo wano de de sardanai na ba landina suma. Ada ganai bai de dagle mor ko pel marela. Ada bo chupala keda. Ada bal tar to chupala ishte keda. Ubati utli. Ubati tle ubati kata na wagai ula gedal wa kata bu drum ki julle de. वादे ते कड़े भक्ति रहमान का वादे वादे खोया रहा वादे पत्ता में खुला लोमा से जुट रहा मुमला के वो वादे लार पलंदर गये वो अ पलंदर गये तो खुआ से खुश है वो लार गये वो कसंग है ओ लो जमा सर वो खुद बंद हो खुआ ना दागल लो जो लो जो था सर कड़े ओ ओ अगर बसिम सर पर बोर को अदा का दुनिया वेश ते दा का दुनिया जिंदगी दा उदा का ना लो जो था सर कड़े ओ लो जो जमा जिनेबल लो और कड़े نه نه خزه ما زما خزه دزو خزه لوا زما سر او او خزه بل لو شو او ایدا بند پسلی او ور پی خبلا پلندر و ما او زما د خپل دادا د ایمانداری تپوس د کلی دی خانن ګوټ کو مل ګوټ کو میا غان ګوټ کو شخیل ګوټ کو د دی غټو غټو درم بل ګوټ کو نو کچی دا غد غیرت خلق سوی د دې سړي زویما څنګه پرنګونو پی خیکلی درې کاله مې د ګوړې د غاڼې چړلول دي دوه درې سیزنه مې د مچو د پارم ساتل دی د شاتو د مچو ها د شاتو مچۍ د شاو کنه چې ګبینه پکی کنه کنه ګبینه پکی ګبینه او غاڼو پسې وخت تلې کنه غاڼو پسې وخت ته پنجاب ته پنجاب ته پنجاب ته بیا صابونه خورې په کار کې چې پکې ګریبتار شو درې نیم سو پټه کې مین کې دنه مین ربني بلاک کړو دا د کویلې په کار کې صابونه خوري صابونه او صابون چې دی جوړي دا رګ دې په دې مټه خوره کې تک تور رګ دې لکه سکارو چې د غړې نه چرګې زوې چې لو شی هغه خپل مانزه او داسې په طریقم په جمعات کې نه پوي مونږ لا رکات یو نه کړه سر ته ونه رسوله کار سر ته ونه رسوله یو رکات هغه د څلور رکاتو څټه پل دې په لکړای شو غوت کړای دلته کې راوستم او بیا وسلې د خپل ګاډي نه رويستا اما ته په غاړه کړه وی دول سو ګولو والا جاجر ده پکې د یو له سو ګولو والا او د یو پکې دا پکې د باوین والا پټن نه نه مې ټوپه کې رس رکور دو پرتی دی هوچتا سو بیا سبا زمانہ ګلوونه کوي او وی نه نه په غم مکو دا په غاړه کا دول سو ګولو والا دا پکې د باوین والا پټن نه مې ښا خوب راځي خو واده کې کنه اراده دې او کنه واده خو مې غټ خو دغه مې پړو مې غټ ارمان پاتې دی یار اوټه پراتا ده پړو چې واده نه شي ونه دا اوټه نه ختمي او د خدای پاک تاسو دې واده ته پاره بل لاس پورته کو هو او خدای پاک ځان ته دعا وکړه او خدای الله خزه درکی او خدای پاک دې نه کامل زمون په لاس راګي امين خدای پاک دې د بد عمل نه موږ بچ وساتي امين چې دوړ جهان موږ ته ګل ګلزار شي واده یو غواړي کو دعا او چې یو شي نه په دوه په درې اوسه کې سره خو چې زه خو په یو پسې ړون شوم په خیر شي او ته خو لا د دوه د درې غمړی چې خدای دې په خیر کا د نوخار په علاقه کې د نوخاری روډ نه دوه کیلومتر فاصله کې احمد کالونی پلاټینګ شوی دی چې نن ابتدا وه او ډېره غټه خوشخبری ده د غریبانو دپاره شاید بھائی منگ اخبل ڈیرا غریبی تیرا کڑے رہا پخبلا او منگ ہم دا پردو کوٹو او اس مو شکر الحمد للہ گزارا کی گی نو منگ زکا دا غریب دا پارا دا پروجیکٹ روڑے دی چھ منگ مزدوری پخبل اوم نکو او دا بل دا پارا پیدا حاصل کو دا ویا زرو پشتا سورے ویا زرو پی مرلہ یوی میں اشیر پارا یوی میں اشیر پارا جی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گرانو کتن کو شاید خان شاہد موجود مجی پسوات خواجہ خیلا د بختی رحمان پورٹل کې ناس جی دوی سره به گپ شپ لګو بختی رحمان کا څنګه شکر الحمدللہ مہربان بادشاہ دے د خدای پاک رحمتونه را باندې راوري په مزو بو سر کی لالا دی وچ ته بیمار دی وخت چې مونږ رالو او زه به جوړ به کله به جوړ نه مې جوړ راجو ا دې بیماره چکر مې خطرناک دی کنه ا چر باندې چرته به زم راشو خبریں مسافر
او کنه مسافرې بس وسخه په یاره مسافرې من کړل کنه چې اوس چا سره لیدلی نه جو هغه پسې نه کړیږي هغه ته پته نه وي او موږ په رنګونو پېښې کړلي درې کاله مې د ګوړې د ګاڼې چړول دي دو دو درې سیزنه مې د مچو د پارم ساتل دی د شاتو د مچو شاتو مچۍ جوڑی دا رگ دے پدی مٹا خور کے تک تو رگ دے لکسکار صابن رگ دے اخبو وی اخبو جدا وہی دے دی مٹے خورے نہ بھائی جدا کھنے اس پہ پوش خو چاہتا تیز دے چاہتا کم دے چاہتا خکم دے چاہتا خزیات دے دا نصیب سودام دا دا چل پکم دے او دا نصیب سودام دا او ہیلیکاپٹر کی چلے وی ہیلیکاپٹر کی چلو تی او اوغا والو تی کنا الو تی من گورے دا ڈے نہ پکو چت شو کتا پنجاب کے بھائی کوشو او یوٹیوب کے سر بختی رحمان 009 اور ٹک ٹاک کے بختی رحمان 009 تو پدی پوئی کہ پ یوٹیوب اور ٹک ٹاک پانی نہ ہدی پوئی نیم ٹھیک ہے اردو پوئی ہدی سے زیاد من لا اردو میں نہیں جانتا ہے نا پشتو سے بات بتائے گا کیا خیال ہے آپ کا بتائے گا اردو میں تھوڑا تھوڑا سے جانتا ہے سی اردو میں نہیں جانتا ہے پشتو سے بات بتائے گا وہ کہنا بتلو یہ لڑو دو تپو دو نو منگو خلق منگتا کتا وطن خلق گنے پیڑ ماری بہن کو لا سر لانی بر نہ اٹھو تو غوان ہو غب اخبر غوان اٹھو غب چا پیر چلو منگ با پیڑ ماری کو لا گنے بوڑان دکھو دا سر لانی بر نہ چا پیر چڑ لیے دا غوان بخبر چڑ لیے دا دا گنے وہ پکوڑان دکھو دے بچو پلے کے دو دے بکتا بے جڑ لے دو اگر بے پٹیما نو رکھو تو کڑھی تب وہ رسو دا گوڑے پیکٹری وا او اپاگی کی بیا نا پو نا نقشہ دا اگر نقشے پور برا خطی دا اگر پور با دیو بڑا کولے پا دی کڑھی کی دا اگر نا با تیزے دے نا اس پا خبرتا پوشوی اگر بیا با تا جوک مار رولان دیشو چاگا بدا نا پو کوت این اپ لا باغ تماشه ایل راته چی دیس از نیت دا دغرا رسیدل لا کنا چی دا او بو خود وړی خو چی دی کړی تا خپره ما نه خو چی هره گچ زید دغه ګورما هغه به چراغ تماشه لا غنا په منته په نقشه کو چی دته نیم ټیم وړوي دته یاد امانر ټیم وس وړوي خو نقشه به چی زید تر ورسید جوې وتی او ستاب به کیسه ډیوټي وا زما پیل ماری وا اتا و پیل کو پیڑ بمے کو دے بو گنو نہ گنو دے دی مغوان دے دی سردانے نہ با لان دینا سوما او دا گنے بھائی دے دغل مر کو پیڑ مارے لا او دا بو چھپلا کے دا او دا بل تر تے چھپلا وشتے کے دا او بوتی اتلی او بوتی اتلی او بوتی کتا نہ او گئے لگے دل وقت او بجو ڈرام کی جڑ لے دے اگبے پر اوستو برا وستوم گرانی دا شپ گوس خواس ډیر اسانی جوړ شو دا مرګری ما ته مينت کې خو ما نه یاره دا کا تیاره دا هغه لم غړو نه میزان نور پسند کړ دا پرې سر دینه لګي اوس مسافر سر مې دا شی مې مې بیا ډیر روان دی واده دې کړه بخت رحمان کا واده واده خو یار واده په تمه خو لړ مې زو کړو مولا کې واده لار پلندرګې وو پلندرګې څو خاص خوشاله ویل درګې او کسنګ او لو زما سره خو زبنده وو بند پسلے
دغه ته په ګډې روپی کر نشته نه هغه پسې خپای اوس نه خپه پسې ځکه چې اوس هغه د تیل مې کور دا وو لونه خوشې شو او اوس په ټیکټاک کې راځي کنه یې لور نه نیم خبر شي کوم ځای کې ورکړلی نه نه ما نه پټه پنا چی پټه پنا او شي دې نه ته په ټیکټاک کې ډیرو جن کو سره راځي نو چا سره واده خبره کړې کنه نه نه دسې هم دسې اواګیری خبرې به څنګه کوو د چا سره هر چې او چې څه مینه محبت په کوم څه کوو که نه چې څه حیا عزت په کوم څه کوو او ډېر خلک خو مونږ ته جهان له دړه والا کوي که نه او نه هغې ته خو مونږ نشو جوړېدی دسې د لغړنې چرګې زامن هم نیلي وشي او شکر په دې خوشحاله یو چې سم د عالمې ښځې زامن یو چې دسې او دسې د غړنې چرګې زوی چې لوشي هغه د خپل مانځه او دا څه په طریقه هم په جومات کې نه پوهېږي مونږ له رکات یو نه یې کړی سر ته ونه یې رسولی کره سر ته ونه یې رسولی یو رکات هغه د څلورو رکاتو څه ټپل دی پله کړی شو غوت کړی خبره غوڅه کړي دغه مونځ خو مونږ نه راځي په دغه مانځه خو مونږ نه پوهېږي مرګري مونږ به زور په زیر په پیښ په پیش په ټکی برابر وای رېډي ښه په اوسله به روکوله ځي ښه په احتیاط په قیام کوي ښه په اوسله به بیا سجدې ځي چې ستا دا مونځ لکه زما دا مونځ قبول شي خدای دې په خیر کړي چې ښه په توله کې وکړم ښه په اوسله وکړم چې زما دا مونځ خدای پاک ته قبول شي نه خوندناکه خبره به هغه وي هغه بعضې خو د شیطان پېښې کوي لکه خرې ته چې مشقې ووي او رکات مونږ له یو کاره سر ته نه رسولی داسې پکې دي او هغه د څلورو رکاتو څه ټپل دی پله کړی دغه مونځ خو مونږ نه راځو هسې پړه دې سارمان شته بخت رحمان الله خو مې غټ ارمان د ښځې وو چې ښځه خو زما داسې حال شو که نه چې زه پکې داسې اړ تپړ ته پاتې شوم عمر هم تېر دی او نو اوس عمر به خود تېرېږي چې ژوند خو روان دی ژوند خو دنیا خو چا خپله کړې نه ده خو پلندر ووایم او زما د خپل دادا د ایمانداری تپوس د کلي د خانان ګوټ کو ملک ګوټ کو میاګان ګوټ کو شخیل ګوټ کو د دې غټو غټو درمبړ ګوټ کو نو که چې د هغه د غیرت خلک څه وایي د دې سه سړي زوی ما خو هغه زموږ نصیب خدای نه کو عبدالستار خان پیژني دا زموږ د کلي ده نه نه مونږ خو میلمانه یو او د دې ځای چې دی زموږ د کلي خان دی د هغه نه ته تپوس زموږ د پلار د غیرت وکړه چې هغه څه وایي تاته هغه په باره کې تاسو سورونه بخت رحمان مونږ دا دوه کسه پاتې شو او مشر ورور مې چکر شي او پوځیان یو رانه وښ او هغه یې وښته او د هغه په سر بیا کریم راوخته او دې په لندر پلار ته میلو شو خو زه پکې نیم خبر کړی چې لکه حق ته ده دی مونږ دا دوه کسه رونو او نومونه ته هم غوږ کېده علی رحمان بخت رحمان زمونږ نومونه دي علی رحمان بخت رحمان دا موږ له مور نومونه ایښی دي او مور دې ژوندی ده مور خو هم لاړه سره به ګور خو دنیا نه ده مړه چا خپله کړې نه ده دا ډېرو خو ته د وی خلاص چاپېره کړلې او ډېره د اوږدو ځای کړلې خو دومره د اوږدو ځای دن دی او بس واده خو سر خوړلې واده خو ته واده سر خوړلې او که سر ګیر شو دی خو چې د ده سره هم د سپۍ مې بپا کو کو خبره به ورسره وځګو خو دلته کې د په دې ورورولۍ باندې د نازي وو په دې وجه ورسره ایسار یو او دا راپسې درېیم نمبر دی دی دا راپسې درېیم نمبر درېیم نمبر دی ته د ټولو مشر بلو بیا ته مشر زما نه بلو بیا دویم نمبر ته دویم نمبر دا درېیم نمبر دا درېیم هم نه دی دا په هغه درېیم پسې هم څلورم دی دویم په ما پسې خو بل دی اکوډا خان چې وته یې خلکو دی او نوم به ورته چا کرم نه وي سر یوه ورځې کټا کو د کټا سر چې په دې ډک بازار کې وګرځېد جو د هغه سره نوم یې په زل رحمان او دغه نوم کوډا خان شو او چې سر یې کټا کو دسې کټا سر چې په دې بازار کې یوه پیره دوره وچورلې جو یو وته کوڑا بل وته کوڑا جو کوڑا سره کوڑا او اوس ته خلک تنگي بازار کې نه نشته په ګلا دانه نیم وګ لشته خو یو نیم تندې پکې او غن خو قلر پدې دي چې د حکومت سره سپوي شو حکومت سره سپوي دې ډاک بازار کې ما ته وصله د غړې نه اوس پړ داو پیپسی کو د غړې را پسته وسته او بیا را باندې بغډېره پوری چکر و لګاو ها
او بیا دل تک راستم او بیا وصله د خپل گاڑی نه رويستا اما ته پغاړه کړه وی دول سو ګولو والا جاجر ده پکې د یو دول سو ګولو والا او د یو پکې دا پکې د باوین والا پټن نه نمه ټوپک را سره کور دو پرتی دی هچتا سو بیا سبا زمانہ گیلاونه کوي او ی نه نه په غم کوي د پغاړه کا دول سو ګولو والا د پکې د باوین والا پټن نه مخه وصله می غړې ته ورزول او په دې ډاک بازار کې اوسر لازم دی سر درځم کمی و ده پکې مې تر اوسه په ما بق جوړو د پورو د پیټ او چې کار کې نو بیا ډیر تریخ دې مرچ کې هم دې او خوګم دې لکه ګلاب جامنو بخت رحمان کا کازرم خبره ته روکلې بس اوس په دې نمنګ لال شوش پدا خیر خیر مونږ سره خو نه ځي کنه نه نه مونږ سره اوسړې شي اوس مونږ به ضرور د ضرور مې د بیما مو مسافرې ته سکل په دې وجه پر نه خودم کنه یو بیماری په دی حرکت می سوک بیا بهر سړی خو نه پوهېږي که نه که چې ته بې ځایه چې ته تاسو سره وغورځېږم بیا داسې معمولي چکر نه دی او نه مې داسې بیا معمولي ډاکټر گئے ماکټر گئے پیدا جم نه پوهېږي سیدو په سینټر هسپتال زما سنبالښت دی او هلته کې بیا زما پوخ غم کېږي اوس او ټیک ټاک باندې خو خبرې کې لایو راځي که نه ته نن سبا په ټیک ټاک په ټیک ټاک او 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 چوس م ټیک ټاک راځي لایو او چ مرګری په ګرځي اوس نه او له جواب دا غوا غبی په خور کو وا خو بیا هغه کې باندې پچا نه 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 جوابونه ورکه بیا نه نه بیا خو دې څه شو کړ دا چې مسافرې دې لمغړې منګ لا په دې ډېر نه دانې کې ډېرې خې چې اسو کو په کته وطن په کې ماته کته و پس خې چې لکه تا په سترګو سندې او خو یو قسم نه لبینې سمېری دې سمېیا دي دي یو قسم له لبین دی درې کاله خو د ګړې غاڼې چورلو دیلی او د مچو د فارم می ساتل غل را باندې راغلی خپلم در باندې راغلی غل را باندې راغلی په دې مچو په دې فارم کې یو تن نه دی او درې تن دی او استاد مو له هغه نشته برابر کړ چې راشه کته ودی او او غلو سره د سوکل قابو کړی دی کنه نو ز بوکس ما و سره سوکل ما ته چې بس لاس چې ستا شاوات کوو دی مصری استاد هغه ته می غوګی خو چې لکه دی هغه خو مشر وکنه یاره نه داغه نه خو بیا من مشرین شو کوله دا په ځوانې کې در باندې غلرا او په ډیر نه دانې کې ډیر په مخ نه خپل کې سم نو راغله هغه خو تم ډیرو سختو نه راتیر شو هغه په کې پټې دم باندې کور او پټې دم سره نه دوم را قل زما کم نه لکه دا وس چې دی دا لکه خپل کړه پر دې خپل دکان پر دې خو دې د خور نکړي کا بار پر دې مزدوري له عدالت کې تکته چې نو کرګې ولړي بارا وته خټټ کباب نادانی وکنه او ان مزد ته دائم کنه او کنه چې دمر عقل زمون کم زو چې کا او دا ابي دادا سره چې دې زین نو دوی خوده وي زما سره دیم زین نشته نه خولړي په غرق سین لو شو او بیا ځان راټینګه څنګه د دغه تړلو تیګونه توبه وخ کو پکړ دي توبه د خدای پاک په کارونو کې ګوتی وال نه دی پکړ او د بجلی په تارونو کې ګوتی وال نه دی پکړ خطرناک دي کني ځان له بوبرانه جوړ دی دي او زبس لاړو د نه بخت رحمان کړه زو نه ها په مخه دی ها